د رزق د فراخوالي د پاره ډیر انتجهت اسباب بعضی قولی دی او بعضی عملی دی دا بری چې تاسو د کاه په نمونه تعویز کوو په دکان کې کېدا یا نور کارونه قولی دا دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث سره معلومیږي چې کله انسان دا ذکر بار بار کوي لا حول ولا قوه الا بالله الله عز وجل په دمه د رزق کړي را پراخه کوي اگر که محدثین سندن په دې سند باندې کلام هم کوي چې بدی کې روي دی یونس ابن تمیمه او اهل علم پاغه باندې ټک او باشه خو بنا بر هر تقدیر تقریبا د اته مرزونو مصلی د پاره دار را لګل شوی دی لا حول ولا قوه الا بالله د عرش د خزانونو یو لوی خزانه ده یو په کې دا چې د رزق کړي برکت مشي یعنی پراخه شي غم بدی ختم شي یو عالم فرمایي ما په دې سنانو لکاتو خپل شیخ له مدا خبره وکړه چې زه د څو کما تر څو مې دا نظر کنټرول شي بیا غم له عمر چې لا حول ولا قوه الا بالله دا وایا الله عز وجل بس دا نظر کنټرول کې په کدا چې اق زنانه اوس مله د شي معلوميږي دا بدا ګمان کې لکه عام دیوال دی باندې سړی د ابلیس نن بچکیږي فلا حول ولا قوه الا بالله فاعوذ بالله فامنت بالله فلا اله الا الله په دې شي باندې سړی د ابلیس نن بچکیږي دویم سبب شده هغه استغفار سړی وای استغفر الله اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي قران په دې باندې تصریح کړی دا چې کوم انسانان استغفر الله وای رب العالمین به کنه غواړي الله عز وجل دې انسان رزق پراخي دریم سندن اگر کو علما ور باندې کلام کړي د سوره واقعه صلی الله علیه وسلم پرویز د عبد الله ابن مسعود کی راځي څلورم مجمع زوائد لسم جل یوسف درې نمبر صفحات هغه ذکر راغلی دی اگر کو علما ور باندې دا کلام کړي دی اغه ذکر کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم او باسي روایتو کې دا راغلی لا اله الا الله الملك الحق المبين دا ذکر بار بار کوي چې نشته حقدار د بندګۍ سوا د الله نه حق دې مالک دې کار دې چا سوري اخلاص هم ویلې امام تبرمنی ورته ذکر کړي دی اگر کو علما ور باندې کلام هم کړي چې کله وسړي د خپل کور داخلي کې او په دې وخت کې قل هو الله ویلې الله عز وجل رزق پر اخي سندن دا کمزورې دي حدیث مسند احمد کی رضی پنزم جلد یوسف شپک در شمبر صفحان چې کله وسړی په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وایي شیخ الاسلام ابن قیم صاحب دې باره کتاب لیکلو جلاء الافهام یو سلمیت مقاماتو کې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود نه درش په دې به ذکر کړی دی یو پکې دا چې الله عز وجل بر دې انسان دا رزق پراخ کې ډیر انتظار ال ته مراد د صلات نه اسکار او اورات چا به کې دقه دعا ذکر کړی دا اللهم اجعل اوسع رزقك علي عندك بر سني وانقضاء عمري مستدرك د حاکم اول جلد 522 نمبر صفحات المحدث الكبير امام محمد ناصر الدين الباني شه يوزر 509 کې دقه روایت راوړې دي يا الله وګرځاو فارغ رزق ستاسو ما باندې فاغه ټیم کې جسم وډا شم او فاغه وخت کې جسم د عمر نو د ختمېدو په حال کې دي دغه دعا هم ویل ترغیب و ترهیب دویم جلد کې راغلی 403 نمبر صفحات رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دعا د مؤمن اصله ده چې کله انسان د شریعتو برابر وګاړي الله عز وجل اسما په دې رزق پر اخواله راولا ابن ماجه کې روایت دی اول جلد 298 نمبر صفحان چې انسان د سر منځنه ورسد شي وي اللهم اني اسالک رزقا طيبا یا الله سستان رزق واړه مزیدار او علما نافعا او علم نافعا او عملا متقبل دشي او عمل شاق قبل کلی شوی مسند احمد شپږم جلد 239 نمبر صفحه کې مدار راغلی بل مسند فردوس کې روایت راغلی دریم جلد 241 نمبر صفحان نوح علیہ الصلوۃ والسلام دی خپل بچی له ویلې کته او غړ چې ستا په دې رزق الله پر احوال راولې ودا اوایا سبحان الله وبحمده حدیث کې رضی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا خو هغه کلمې چې تل د نیکی په درندېږي رب العالمین لا محبوب دی او په شبه باندې آسان دی او شاشه سبحان الله وبحمده سل کرت ویلې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وې کدي شین د زک پاندا زبر د ګناهونه الله عز وجل او تعالی ټول ګناهونه معاف کړي یو بل لوید کې دام راغلی سل کرت سړی دا وې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم استغفر الله كنز العمال اول جلد 315 نمبر او دقشن حیات الصحابه دریم جلد یوسل اتکم دغه ذکر راغلی دی ترغیب وترهیب دویم جلد 515 نمبر صفحات مسد احمد دریم جلد یوسل 2 نمبر یوسل 95 216 216 240 او مسلم کی روایت دی دویم جلد 315 نمبر صفحات ابو داود کی بل روایت دی دریم چلورم جلد 315 دولس کی امام ترمذی روایت ذکر کړی دی اګه کم چې متعدد ترمذی وړو وړو نسخو کې راغلي پنځم جلد 412 نمبر صفحه باندې کنز العمال اول جلد 315 حیات الصحابه دریم جلد یوسل اتیا په دې ټوله کې دا مسره راغلي دا اف اقوال لي جهاد فی سبیل الله دی وعده دی چې سړی وعده وکړي الله عز وجل رزق پر اخی په افعال کې حدیث مسند احمد کې راځي حدیث ابو داود کې راځي حدیث بخاری کې راځي سړی سره رحمی پالي
ترغيب و ترهيب كي راغل دريم جلي وصل پنزوس نمبر صفحات دو خوراك و ساك نمخ كي لسون منزل لیکن علماء و پدیبان کلام کرده ده شده سنت طریقه نده بلکه ده شو عدب اگر کو سفیان سوری فرمائی مامی ترمیجی تی نقل کرده ده چکل انسان لسون پاکی او دا روڑی ده دا لاس میزوی دا ام بدعات ده ناروا ده کتاب زود که امام محمد سے نقل کرده ده چلیرش نمبر صفحبانی چکل سڑی پو منس کئی منس ذي وجهنا حديث أبو داود كرازي جناب النبي كريم عليه الصلاة والسلام إذا حزبه أمر شكله بيو أمر دا پریشان ہے کہ استوی منزلہ توجہ ور والا ولا منس کوي خوبي عبد الله دا من خود لري حديث مسند احمد كرازي بنزم جل 258 نمبر صفحه شكل انسان بزان کہ تقوا پیدا کہ رب العالمين نيرا مستدرك حاكم كم راغلي دويم جل 302 نمبر صفحه ابن ماجه كم روایت راغلي دي دويم جل 1300 نمبر حديث نمبر دي تقوى پسان کی پیدا کول دغه پریزه کې پراخواله راتله ها کدا صاحب د مشکاتم دار وې تر وړې دي او بل سبب او چې د انسان رزق قرباني پراخي کې د ګناهونو نه ځان ساتل حدیث مسند احمد کرزی پنځم جلد 200 نمبر صفحه ابن ماجه دویم جلد 1300 نمبر باندې دار وې ته انسان چې کله ګناه کوي الله د رزق کړي راتنګي ترغيب و ترهيب كي روايت راغلي دي سنورم جل يسر يوش نمبر صفحات طول خلقنا انقطاع رب العالمين لما توجه كي دلا صاحب دي مشكات روايت راوري دوام جل 200 نمبر صفحات زيت عبادت كولا صاحب دي مشكات اول جل يسر سروش بيت نمبر صفحة ماني وبل سبب ذكر كده دي كثرة الانفاق دو ملائك ارسار را كتكي كي وديش ويش يا رب يوم ملائك وي كم انسان چستافو بندگانو بان خرشك مال زيت كا بلوي ربا چكم انسان